بسم الله الرحمن الرحیم. کبل هومیوپیتک نه هومیوپیتک ډاکټر سید حسین شاه تاسو ته مخاطب یم. میاشت د روژې را روانه ده، د برکتونو او د ثوابونو او د منځونو او د سونو او د مغفرت میاشت ده. په دې کې مطلب چې ټول ورځ موږ په نهار باندې تیرو، نو زموږ وجود د هغې سره مطلب چې لږ سستي پکې راځي او لږ کمزوري پکې راځي. نو زیاتو کسانو دا ویلي چې یاره ډاکټر صاحب پروژه کې موږ ته تکلیف وي او زموږ وجود کاهلی او موږ لکه ګرځېدی پکې سم نه شو بیا، او چې دا 9-10 روژې وشي نو بیا خالص غروزی یو وجود یو کمزوری دی او باډي یو کمزوری ده. د هغې دپاره موږ په هومیوپیتک کې څه ټریټمنټ وښیه. نو بچو ستاسو دپاره خصوصي تاسو ته خو ما یو میډسن مخکې ښوولی هم و، خو بیا ستاسو د ډیمانډ مطابق تاسو خو داسې خفه کولی زه نه شم. زما ټیک ټاک فالوورز هم یې، مریضان مې هم یې. تاسو به دا یو میډسن وښیم، دې ته وایي اوباټ ګینر پوډر دی. دا هومیوپیتک پوډر دی، دا د کینډ کپ نه روغ دی. دا ځان له والی یوه قاشوغه سحر، یوه قاشوغه ماښام په پیاله پیو کې اچوئ او په روژه کې دا څکئ سهار ماښام. انشاءالله ټوله روژه به برابر وځي، وجود به ښه، سستي به پکې نه وي، ښه چاق او چوبند به انشاءالله. په دعاګانو کې مو یاد ساتئ او د مزید ویډیوګانو دپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.